بسم الله الرحمن الرحیم. موږ چې مایکروسافټ ایکسل کوم کورس شروع کړی و، دا نن د هغې څلورم لیکچر دی او په دې ننني لیکچر کې به موږ دا زده کوو چې یاره موږ په ایکسل کې د ملټیپلیکیشن فارموله څنګه یوز کوو. د هغې دپاره به زه اګزامپل راولم. فار اګزامپل زموږ سره څه پروډکټ دی، د هغې موږ کالکولیشن کول غواړو چې یاره فار اګزامپل پروډکټ کالکولیشن کول غواړو. دا یو اګزامپل زه رالم چې د دې په اګزامپل په ترو باندې به موږ دا زده کوو چې یاره موږ په ایکسل کې د ملټیپلیکیشن فارموله څنګه یوز کوو. زه به یو څو آیټمز راولم، د آیټم یو لیست به تیار کړم، هغې سیریل نمبر، بل زم سره کوم آیټم چې دی د هغې آیټم نیمز چې د آیټم نیم څه دي زم سره، او د یو آیټم چې دی د هغې پرایس چې دی هغه څه دی. بل موږ څومره آیټم اخیسته غواړو، نمبر اف آیټمز، او د دې ټوټل پرایس څومره شو. د دې اګزامپل په تور باندې موږ دا اګزامپل په تور باندې موږ دا معلوموو چې یاره موږ په ایکسل کې د ملټیپلیکیشن فارموله څنګه یوز کوو. زه به یو 5 پروډکټ راولم د دې لپاره. یو 5 پروډکټ به زه راولم د دې فرضاً زما سره 5 پروډکټ دي. د یو پروډکټ نوم دی پن، بل یو پروډکټ دی د هغې نوم دی زم سره پنسل دی، یو بل پروډکټ دی د هغې نوم زم سره دی مارکر، یو بل زم سره یو پروډکټ دی د هغې نوم دی زم سره هایلایټر، او یو بل پروډکټ دی فار ایگزامپل هغه زم سره دی انک. دا یو 5 پروډکټ ما راوستو. د دې 5 پروډکټ د پن چې کوم پرایس دی د یو آیټم فار ایگزامپل هغه 25 دی د یو پن پرایس. پنسل زم سره فار ایگزامپل په 12 روپۍ دی، مارکر په 35 روپۍ دی، هایلایټر چې دا په 45 روپۍ دی، او انک باټل چې دی دا په 65 روپۍ دی. دا زم سره د یو د هر لکه د هر یو آیټم د پر آیټم پرایس شو زم سره. اوس لیټ سپوز زه 25 پنونه اخیسته غواړم، پنسل یې اخلم 30، مارکر یې اخیسته غواړم 35، هایلایټر زه اخیسته غواړم 12، او انک باټل چې دي دا زه اخیسته غواړم 10. دا زموږ سره نمبر اف آیټمز شو. اوس د یو آیټم پرایس 25 دی، آیټم زما سره دی 25، ټوټل پرایس به دې سره راځي. دې لپاره به موږ د ملټیپلیکیشن فارموله یوز کوو، او ملټیپلیکیشن فارموله موږ څنګه یوز کوو په ایکسل کې از اکول ټو به وکړو پر آیټم پرایس چې دی پر آیټم پرایس ملټیپلای بای ملټیپلیکیشن ساين چې دی تاسو ته شیفت او دغه سره به تاسو اډ بټن پریس کوئ نو پایغام ملټیپلیکیشن ساين تاسو ته ملوي ملټیپلای بای نمبر اف آیټم. او دا چې موږ انټر پریس کوو نو زموږ سره به د 25 آیټم قیمت چې دی هغه به راوځي چې د یو قیمت 125 او د 25 آیټم قیمت چې دی هغه 625 شي. په دې ته الریډي موږ کالکولیشن په دې طریقه باندې کوو. الریډي فارموله چې ده هغه ما پټ کړه
د ریکوایرمنټس مطابق دا به زه ډریګ کوم ډاون طرف ته. زما سره به د هر یو آیټم چې دی د هغې پرایس چې دی دا به زموږ سره پر آیټم پرایس و، د نمبر اف آیټمز دی ټوټل، او ټوټل پرایس چې کوم دی زموږ سره دا راووتو 625 روپۍ چې دی دا 25 آیټمز قیمت دی. 360 چې دی دا نمبر اف آیټمز زموږ سره 30 و، او د فر آیټم پرایس چې و هغه 12 و. 1225 چې دی دا ټوټل پرایس دی د 35 آیټمز د مارکرو، او زموږ سره د پر آیټم پرایس چې و هغه 35 و. هم په دې طریقه باندې به موږ دا فنکشن یوز کوو، او د دې په ذریعه باندې به موږ په ایکسل کې چې کوم دی موږ ملټیپلیکیشن کوو.